بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زم تاسو د اخلاص ویلفیئر ارګنایزیشن خادم ایلیا سہارا او ملګرو تاسو به کته شئ چې د دې دکان یو راوند ما تاسو لدر کړو. نو نه خدا سي دې چې لکه د اختر ورځ در اغلی ام شاپینګ لا او که زما په لاس کې دا پیسې کته شئ نو دا سي نه چې پیسې می راغستې دي اوس سودا اخلم یا د اخلاص په لار باندې یا خپل بچیانو لر نه بلکې راغلی ام کم زګی تا او دا پیسې چې زما سر په لاس کې دي نو هغه ځیل راغلی ام کم پروژه کې چې تاسو یو پروګرام کتلې او افطار دی یتیمانانو او هغه قرباني سمره سخت وي هم هغه زګی دی په کم زګی باندې چې ما افطاری کړی او هم هغه کمره د واقع کور دی. دا پیسې تاسو کته شئ دا هغه پیسې نه دي چې کومې تاسو را لګلې دي. تاسو هغه را لګلې پیسې دغه دي تاسو به کته شئ شاته زما په خوا او شا باندې. دا هغه پیسې دي چې کومې تاسو دغه پیسو نه اوس بیا جوړې شوې دي. زمونږ هغه خور کومې سوداګانې خرڅې کړې دي تقریبا 18,000 روپۍ دي. مقصد د خبرې دا دی چې کم سخت وه کم درد وو کم د دې بچیانو ژوند سختی سره وو مسافر ډیر زیات جوړولي وو ډیر زیات خپه کړي او خپه کیږي به ولي نه. زمونږ د پښتنو دا معاشره داسې ده دا پښتو ژبه داسې ده دا پښتانه دي داسې خلک چې دا ډیر په درد باندې په داسې خویندو باندې په داسې بچیانو باندې ډیر دردیږي. او الله تعالی دې وکړي چې زمونږ د پښتنو له الله تعالی یو داسې سحر راولي چې په ټوله دنیا باندې زمونږ غیرتمند پښتانه راجو کې او د داسې خویندو د داسې بچیانو د داسې تور سرو په خطوګه خدمت وکړي لکه دا څنګه چې د اخلاص په لار کې. نو ملګرو دا هغه دکان دی بلکې هغه کمره ده په کمې کې چې مونږ افطاری کړی وه اوس دې یو ښایسته دکان جوړ شوی دی او کمې پیسې چې مې تاسو ته وایي نو دا هم د خور له راوړي نه دي بلکې دا دوی سامانونه خرڅ کړي دي. باډوان سیف آباد کې چې کم پروګرام مونږ کړی وو د ګل باچار اور بکور کې کمو بچیانو رو جماعتې کول د چکنۍ سره د مالګې سره هغه کور دی هغه زګی دی هغه بچیان دي. خو صرف او صرف وخت لږ بدل شوی دی بلکې ډیر زیات بدل شوی دی. مسافرو چې کومې خوشحالۍ را لېږلې دي بچیانو سره نو تاسو کتلی شئ برې کې کپڑے دي برې کې پیزارونه دي برې کې ښایسته ښایسته سوټونه دي برې کې بنگړي دي برې کې د مانیارۍ سامان دی بلکې پوره یو مارکیټ الحمدللہ. دا بچیان او په دریو څلورو ورځو کې یا په پنځه ورځو کې د 18,000 روپو خرڅ په نوي ځای کې کول دا ډیر زیات د خوشحالۍ خبر دی ډیره زیاته د خوشحالۍ خبر دی. یو کور لکه مونږ 100,000 روپۍ نقدي ورکو دي خلاص به بردا نو دومره راحت او دومره سکون ماته نه ملایږي لکه څومره چې ماته په دې 3,00,000 روپو یا په 2,50,000 روپو یا په 3,50,000 روپو باندې دکان میلاو شوی دی. ولې چې دا پیسې به دقسې خرڅ به کیږي په دې به ځي دکان نه به دومره نور سودا راځي دا خور به تیغه ګټه باندې خپل بچیان مخ په وړاندې بوزي دا کور به ځي. او ان شاء الله چې دا د دې کور یو داسې سرمایه وګرځېده کومو مسافرو کومو غیرتمندو پښتنو چې پیسې را لېږلې وي یو داسې سرمایه وګرځېده چې دا کور به د هغې لیوله پورې الله تعالی مخ په وړاندې بوزي تر څو پورې چې هغه بچی د خپل کار روزګار جوګه شوی نه وي. کم بچی چې د ټیلر سره په 500 روپۍ اب تک کار کوي په دې کور کې څنګه سره رحیمزاده صاحب او د ابوظبي نامو سپه نمبر 47 نه چې هغه عمرې له تلی او د دوبۍ نه الله تعالی به خصوصي رحم کړی او د اخلاص یو اوچت خادم دی. نو هغه لست زمونږ نه مس شوی چې هغه په مکه کې و اوس راغلی دی هغه لست به سره شیر کوو د دې دکان په اړه د دې بچیانو نه به اوس ته پوسونه کوو. تاسو چې کومې پیسې را لېږلې دي آیا هغه په کم ځای باندې استعمال شوې تاسو به هم زمونږ سره خپل ښایسته او خپل قیمتي کمنټ شیر کوئ. د خور نه به دا هم تپوس کوو چې اوس روژه ماتې څنګه دي اوس پیشمنی څنګه دي د بچیانو په ژوند کې څومره خوشحالۍ څومره راحتي راغلي دي دا ټول هر څه به تاسو وینئ بلې پروګرام کې دا ټول له وړاندې تاسو سره شیر کوم. دا درینزاده صاحب لیست چې کوم د ابوظبي مصفا نمبر 47 نه دی چې یو نامعلوم ورور بلې کې 50 درهم دي. عبدالکبیر صاحب د طرف نه 200 درهم یو نامعلوم ملګری 60 درهم غلام محمد صاحب د طرف نه 20 درهم زرین صاحب د طرف نه 10 درهم مشتاق صاحب د طرف نه 20 درهم او یو نامعلوم ملګری دی چې 5 درهم 365 درهم ټوټل د دې نه جوړ شوی دی. دریمزاده صاحب لیست مصفا نمبر 47 نه خا ملګرو په دې کې د باډوان سیمې سره تعلق لرونکي زموږ یو خوږ ورور 2,500 روپۍ عمرایت بای تاواله کړی دی جنید بای او زبوس زمونږ هغه خورای سره به هم یو دوه څلور خبرې کوو د بچیانو سره به هم کوو زمونږ سره اوسئ خامل ګرو زمونږ سره زمونږ هغه خور ناست ده هغه بچیان هم ناست دي او کمی خبرې ترې چې تاسو ولې دي دکان هم ولې دي نو امید لرم چې څنګه زه خوشحاله يم دغه سی ډېر زیات زمانه به یو پلس تاسو خوشحاله یې ځکه چې مسافر ته خفګان هم ډېر زیات میلاويږي او د دې خبرو باندې ته خوشحالي هم ډېر زیات میلاويږي. نو الله تعالی دې وکړي چې زمونږ په مسافر باندې الله تعالی چې هم تود باد وانل وزای او الله دې زمونږ د مسافر او د مسافرې د ژوند ډېر خیر او ډېر خوشاله سره بدل کړي. خو راځه ټول مخ کې خو د دې کوم پیسو چې تاسو دکانداري کړی دا چې مولې دې خپلې پیسې دې واپس والنه یو خو په دې باندې ډېر زیات خوشاله شوم او په دې دکان باندې څومره ښایسته روزګار چې تاسو په کور کې روان کړی د ټول نه مخکې اول زه د خپل طرف نه
او بیا د خپل ټول اخلاص ټیم د بر د طرف نه چې سونو هم زموږ د اخلاص خادمان د دنیا په ګډ بټ کې دا غي ټول د طرف نه راته د زړه تل نه ډیر ډیر مبارکباد در کوم پرې خاسته دکان مانی او بده باندې به دوه سلور خبرې وکي چې سونو ورځي د دکانو شو یا زمو په خپل 15 پک وو ورځي خو شو کار سمره کیږي او سمره وته خوشاله دي د ماشومان تاسو او سګنې چې د دکان مو مخ پوړان دي تاسو د ژوند کې سمره خوشاله راولې او کوم مسافر چې را لګیل دا غي د برکت دا دکان سونو په کامیابی ان شاء الله تاسو د کور مخ پوړان دي. السلام علیکم مسافر ټول سلام کوم اللہ دستاسو ډیر عزت نصیب کی داستاسو په وجه باندې زه په دې کور کې ناست یم او زه د خپل روزګار به د خیر سره کوم خپل ماشومان ته به زه د خیر سره د ورځې سب پیسې برابروم چې دوی له پیزو رزق پیدا کوم د خیر سره دا ډیرونو هم د مسافرونو هم د دې ځای کې د خلکو ډیر زیات زو شکریا ادا کوم چې زما له دونه روزګار پیدا کو زه خپل ماشومانان د خیر سره وس په خپل باندې د خیر ان شاء الله تعالی د خیر سره وس سر ته رسوم د خیر کارم ډیر زیات ماشاء الله خوله چلیږي چې را شروع کړم دې ماشاء الله یو ورځم د سینې د وتی هر څوک راځي ډیر سودا کیږي د خیر سره بس تاسو دوا برکت الحمدلله ډیر خوله وس دکانداریم خخ کولی چلیږي د خیر سره دینه ورسته هم د دینه خخ کولی د خیر سره چلیږي سګنې خوره دا دکان ما مخ وړاندې ان شاء الله او رښتیا اوس څنګه رو جماعت څنګه دې پېښمنی څنګه دې بکور سونه بدلون نه غلې د خوراک سکاک د بچانو په ژوند استاد بجون شکر الحمدللہ دا اشترو جیم یو شانتی کی یو ساز ری دغه نرست ډیر زیات خولی دی ماشاءالله واړه می هم ډیر زیات خوشاله دی زما واړه خوشاله دا د سیدل کزی چې خوشاله ام الحمدللہ ام رو جماعت خولی ام ابن پښمنه د خیر سره ډیر زیات خولی ډیر تبدیلی پکې راغلی دا الحمدللہ دا د مسافر رونو خويندو ام د دې زګی د خلکو د ډیر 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 شکریا الله دی آباد او ودان لري د خیره خدای دی کامیاب کی الله دی ول لوی لوی رزی ورک د خیر سره د روح صورت سره او چې ارمانونه پزړی سره زموږ دی خدای پاک پوره کړي د خیر سره امين کاکه د دکان نه ځان لختل نه وې سټراله صبراله پراک پراله کا دسی تیاری جامې براله کا نور جوړې بزان لا جوړه بجوړې پراک براله په ایزار خدای کرم دی بنگړې سرخیانی اوس خور سستاس کر په کور کې دی تا خو دکان ته سیم تلل نه غواړي کنه خوشاله دکان ته ډېر خوشاله ته څنګه ہاں سپلائی کپڑے بازار کو ماشاء اللہ بس دکور شو کنا اس کو بسا مسئلہ نہیں اختر لوگ بازار لاتے خاصہ سوٹا وہ سپلائی مپلائی را لے کنا آگو مسافر تو سو نہ دعا گانے کے کم اتر گانے چرا لے گئے دعا کے بہت حصہ ہوئے اور جماعت کے دوران بہت حصہ ہوئے آگے خل کو تدیسا ہوئے نہ اللہ دی خوشا رکھی کیا کہ تو بازار نے بھی چولہے را لے اختر کم چولہے برا لے بنگڑی برا لے ہاں ماشاء اللہ بنگڑی راکس تھی داوی نے کہنا کاکا جان لو بنگڑی میں راکس تھا ہمارا بخیال لا سوٹ تین نوے دے نوے سوٹے تھے راکس تھے دے نو چھ کلا زمون غیرت مند مسافر زمون پختانا دا سے خویندو سره خوشالای شریکی کی نو بیا پاگ کور باندې وازی د چی روټه نه بلکې د هر طرف نه خوشالای را وریږي خامل کر دلتی کے بتا سرا یو خبر شیر کما ددی خور دا دکان خوش ہو الحمد للہ د اخلاص په پردہ باندې دوی لا اللہ تعالیٰ داسی ورکڑا چې د دوی پایل زمونږ سره بند شو ان شاء اللہ ولی چې دوی بزان لا دومره کوي چې د خپل کور به مخ وړاندې بوزي د عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ په دور خلافت کې صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ته وی دا زکات را جمع شوی دی دا تقسیم کوي کله چې صحابه کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس راغله وی چې امیر المؤمنین زکات مونږ تقسیم کړو خلق ختم شو خو زکات پاتې دی ختم نشو هغه وی کې یتیمانان نه وی غریبانان له ورکې غریبانان نه وی کم چې بیماران دی هغه له ورکې وی هغه له مونږ ورکړه وی د چا قرضونه کې پاتې دی قرضې به کې ختم کړي وی قرضې هم ختم کړي وی غیر مذهب له ورکې خو هغه زکات وو چې ختمې دونه ولې نه ختمې دو کنه لک خلق وو لک لک زکاتونه وو نن الحمد للہ کموں گا تا سوچ کو پہ یو سڑی باندھ پہ کروڑوں روپو زکات راضی خدا بچیانو جون بولی داسی دے چی سوک خیرات زکات پہ صحیح طریقہ ور کہے نا زمون خیرات او زکات تر کم حد پوری پاتے دے دا زنم دا تاسو بخپل ځان سره او سوالو کہ چی سمرا خیرات زکات زمو تا باندې کیگی او مون سمرا ور کڑے دے زمون سره د چا کیگی او مون چا ل ور کڑے دے زمون سره داسی بچیانو سمرا حق کیگی او مون ور ل سمرا حق ور کڑے دے کچری زمونږ استاد خیرات زکات په صحیح طریقه شو الله دیو کې
چې زمونږ د زکات زمونږ د خیرات زمونږ د صدقات څنګه چې مونږ د منځونو د روزو پابندي کوو الحمدلله د عمرو د حجونو پابندي کوو نو چې داسې مونږ د زکات په صحیح طریقه استعمال کړو نو داسې ډیرو بچیانو پایل دی چې هغه به په یو کال کې بند شي او راتلونکي وخت به ډیر زر دی چې څوک د زکات د اخیستو مستحق نه وي خو داسې خلک هم شته چې کله یې مونږ دروازه ډبولې ده نو وایي دا تاسو چې کم کار کوئ د دې نه زه نفرت کوم دا کار زه نه خوښوم اوس د هر یو انسان خپل سوچ دی څوک ښه کوي څوک بد کوي د هر یو انسان خپل سوچ دی خو الله تعالی دې وکړي چې زمونږ استاسو خیرات زکات صدقات د نوم او ناموس نه هټ کر په داسې بچیانو استعمال شي چې راتلونکی کال راځي خو د داسې بچیانو به انشاءالله چې کال د زکات اخیستو ته ضرورت نه وي ځکه چې رب جلجلاله به هم دغه دعا کوم که چېرې دا دوکان په کامیابۍ سره یو کال وچلیدو نو کال به داسې وي انشاءالله په ګرنټۍ سره د دویم چې دا خور به کال به دې دوکان حساب کتاب کوي او دا به زکات ورکوي دا د کم طرفه رالی د هغې مسافرو د هغه لس لس او شل شل روپو د طرف نه نو الله دې وکړي چې زمونږ استاسو د ټولو داسې سوچ جوړ شي چې مونږ خپل خیراتونه خپل زکاتونه خپل صدقات خپل خیرات خپلې خوشحالیانې په داسې ځایونو کې استعمال کړو کم خلک چې طلبګار دی کم خلک چې مستحق دی ملګرو دا خپل ځان ډیر زیات خیال ساتئ دا دوکان به هم تاسو کتلی وي د دوکان نه علاوه هټ کر هم د دې خور زمونږ سره اویا زر روپۍ به تورې امانت اوس نورې هم پاتې دي دا به راځي چې کله هم د دې ضرورت وي کله دې نن ضرورت دی کله دې سبا ضرورت دی کله دې هفته بعد ضرورت دی کدا پی سبا ځان له دکان له نور سودا کوي او کدا د ادارې سره بتوري امانت کړي نو آن د ریکارډ د ټولې دنیا د وړاندې د دې خور چې کم رور دی هغه هم زموږ سره دا وخت موجود دی د دوی زموږ سره دغه پیسې پاتې دي یا زر دوه درې زره آگے پیچې به وي خو دغه پیسې انشاءالله د دوی زموږ سره دي او چې دوی پیسه کیا دا غوی اختیار د دوی سره دی د دې نه علاوه د باډوان سه پابات خلکو ته د باډوان ډیر ښایسته خلک دی ډیر پښتانه خلک دی ډیر درانه خلک دی د دې خواوشه علاقې د دې محلې د خلکو ته یو التجا ده یو ریکوست دی که خواوشه غونډو سون علاقې د سیف آباد سره په لنډه ایریا کې دي ګل باچا زمونږ یو داسې رور و چې ډېره بیماری تیرې کړې وه ټوله دنیا یې پیژني نو هغه زمونږ خویندې هغه زمونږ بچیان هغه زمونږ خورځې هغه خلک په مارکیټ کې به ځان له سودا کوي که دلته کې تاسو ته د مارکیټ د ریټ نه لس شل روپۍ زمونږ د خور یو سیز ګران هم درکړي نو په دې سوچ باندې چې په دې بچیانو باندې خرچ کیږي هغه پیسې زمونږ استاسو په هغې لویې ورځ باندې هم په کار راتلی شي کوشش وکړئ زمونږ خو تر دې د میوه د مسافرو تر دې د میوه الحمدلله هغه سره مونږ وکړه سو سو ځله رالو نیمګړی هم د دروازې نه تللی یو خو نن الحمدلله د ډیرو خوشحالو سره ځو د ډیرو خوشحالو سره ځو بیا یو ځل روژه به خوله راغلی یو خو مقصد هم دا دی چې اوس باقی دا کور مخ په وړاندې بوتلل د سیف آباد د غیرتمند پښتنو په سر دی چې تاسو خپلې داسې سوداګانې کوئ نو د دې خور نه واخلئ د دې بچیانو نه یې واخلئ ولې چې ستاسو یو سوټ بنګړي یا کپړې یا پیزار د دې کور نه اخیستل دا کور په معاشره کې د خپل ځان سره مخ په وړاندې بوتلل دي دا خپل ځان ډیر زیات خیال ساتئ ستاسو ژوند ډیر قیمتي دی د کیمرامین عمر عید سره الیاس آر الور کې اجازه ده الله پامان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ